औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वज़रिब लहुम मसलन अस्हाबल क़रिया इज़ जाअहल मुरसलून। ददीज़े न पर तख़वीफ़ी दुनियावी बांदी तफसीली वाक़या ज़िक्र कई और यकीनन पदे के सखबर इश्ता हुज़ुरुम्बे तर्जुमा यौज़े पूरे रसोमा बिया दागे न रुस्तो व पदे खबर को कि दा कम कलो और दा रसूलान बिज़ातु का बित्तबाउ पदे बिया खबर रुस्तो को नो कुरान करीम हुई बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वज़रिब लहुम मसलन बयान का दुईता मिसाल अगकली वालों अस्हाबल क़रिया अगकली वालों इज़ जाअहल मुरसलून कल चिरागली अगेता अल मुरसलून अम्बिया ले गले शवी अम्बिया ले गले शवी। सईद जी रुम्बे दो अम्बिया राल वरपसी भी अल्लाह द्रेम राव लेगो नुज़का कुरान हुई इद अरसलना कल चिली गली उमंगा दुईता दुआ फ़कज़्ज़बूहुमा पस निस्बत ददरोह को द्वारों ता फ़अज़्ज़ज़ना पस मजबूत मंगा पद्रेम बांदी द्रेम मोमराव लेगो फ़क़ालू पस उइदी इन्ना इलैकुम बेशक आमंगा तासोता ले गले शवीयू मंगतास ले गले शवीयू नु द कौम जवाब सो कालू उवी कौम मा अंतुम न तासो इल्ला बशर मिसलुना मगर बशर जमंग पशान मगर बशर जमंग वंदी वमा अंज़ल अर्रहमानु औ नदे राली गले मेहरबान बादशाह मिन शैइन हिस्से औशे या मिन शैइन हिस्से औ मसला पतासों बांधे इन अंतुम नए तासों इल्ला तकज़िबून मगर दरोग वयुनकी मगर दरोग वयुनकी कालू उवे अम्बिया रब्बुना रब अदमंगा यालमो खापुअदे इन्ना इलैकुम लमुरसलून यकीनन मंगा तासोता लमुरसलून खामखा ले गले शऊनयू। सईद जी वमा अलैना औ निश्तद पमंग बांधे इल्लल बलाउल मुबीन मगर रसवल सफा सफा मगर रसवल सफा सफा वस दा कले कम यौ औ दा रसूलान कम रसूलान अक्सर तफासिर वाला दी खबरी तरफ ततली चिदाकल अंताकिया और दा रसूलान चिऊ दा रसूलान बिज़ात नौ बित्तबाउ यानी दा शागर्दान और सफीरान द ईसा अलैहिस्सलाम और ददुई नमूना यूनुस यहया और शमऊन और तफसीर इब्न कसीर एदगशांत इब्न जरीर अगुई पदी खबर बांधे रद्द करे दे ब्या खास कर तफसीर इब्न कसीर वाला
هغه خو په ډیر زیات رد کړي دي. هغه وی دا رسولان دا بذات رسولانو بالتبع نو. سم مقصد یعنی سفیران یا شاگردان د عیسی علیہ السلام نو. او دا چې کم رسولانو نو دوی ته رسول الله ویل کیږي، دوی ته اے رسول عیسی نه وي. او د دوی نمونه صادق، صدوق او شلوم وغیرہ دای نمونه. او بیا په دې باندې تفسیر ابن کثیر سلور دلائل پیش کړی دي او یقینا دلائل واقعي دلائل دي. هغه ګوره کر چرته دا رسول د عیسی وی، رسول نه مراد قاصد، کچری دا رسول د عیسی وی نو دوی په بدا اعتراض بیا ولې کو. دا اعتراض به بیا دوی ولې کو چې یاره ما انتم الا بشر مثلنا. ولی چې هر چا د پته ده چې قاصد د بشر یي. دویم جواب دا کوي، دلیل دا پیش کوي چې ګوره آیزه هیڅ یو اشاره نه ملاویږي چې یاره دا رسول د عیسی، بلکې کته قرآن باندې غور وکړي کنه نو قرآن وی اذ جاء المرسلون. قرآن مطلق ذکر کړل او چې مطلق ذکر شي نو مراد تینا کامل وي. دویم دلیل دا ذکر کړل. دریم دلیل دا ذکر کړل رسولان د عیسی چې کم کلی ته تلو انطاکیه ته آغا کلو والا ایمان راوڑیو. او دا چې کم رسولان دی پی تبع دوی چې کم کلی ته تلی دی نو آغا اللہ مکمل تبع کرے دی، اگو ایمان نو راوڑے. سلورم دلیل پیدا ورکی چې د عیسی علیہ السلام نه پس اللہ یو دم یو قوم مکمل طور باندې نه دی تبع کرے او دا قوم اللہ مکمل تباہ کرو. معلومی گی دا چی دا واقعہ دا عیسیٰ نو مخی وا. اور شیخ القرآن دا پنچپیر رحمت اللہ علیہ بوی وی دا واقعہ دا موسیٰ علیہ السلام نو مخی نائی دا، باقی اللہ عالم. نو یا ساتا دا رسولان اے رسول دا عیسیٰ نو، دا بالتبع نو بلکہ دا اے بذاتو. او دا دوی نمونه صادق، صدوق او شلوم وغیرہ. سیدہ جی نو زکایزے ہوئی لاندے تاست آواز رازی طالباتو تھا لڑ شو گورا نو زکایزے ہوئی وما علینا او نشتا دے پا منگ باندے الا البلاء المبین مگر رسول واضحا قالو اوئیدوی انا تطیرنا بکم یقینا منگا سپیر حال ایشو پتاسو باندے، سپیر حال ایشو پتاسو باندے. معلوم شوا دا کیدا دا مسلمان ندخا، دا یا دا کافرو دا مشرک یا دا فرعونیانو دا. او یا ساتا اللہ چی چرتا پیغمبر اولی کی کنا او قوم پا کی لغوانی آخوا دیخوا شروع کی نو اللہ لغوانی پاقوی باندے گرفت راولی، بارانون وغیرہ بند شیا، دغا شانتی لغوانی تکلیفون پیراولی. نو دغا شانتی پا دوی باندے عمرال نو دوی فوراً ہوئے قالو اوی این قوم یقیناً منگا سپیر حال ایشو پتاسو باندی. او بلا معنی صدا قالو اوی این دوی یقیناً منگا بدفالی نیو پتاسو باندی لئن لم تاتہو کچر منع نشوئی تاسو لنرجم انکم خامخا پگٹو با اولو تاسو او خامخا اب ارسی تاسو تا من آزمنگ دا طرفنا عذاب علیم، عذاب دردناک. تو سوچو کا دی انبیاء تا سویلی
ها چې دوی په بدفالي ونیوله او دی انبیاو ته مسله کومه بیانه کړې وه چې دوی ورته کمنه نه شوی که نه نو په ګټو خو به وولو کمنه نه شوی که نه نو زمونږ نه به خفه کېږئ نه موږ به ته هغه عذابونه راوړو چې یاد به ساتې دا مسله د توحید ده داسې نو ځکه ایزې وایي قالو اوی ورته انبیاو طائرکم معکم یوه معنی خو اسانه ده چې هغه زمونږ استادانو با کولا قالو اوی دوی طائرکم معکم سزا د بدفالی ستاسو معکم ستاسو د وجینه ده ستاسو د وجینه ده او تفسیر ابي سعود بیا خیسته معنی کړی ده هغه وی قالو اوی انبیاء طائرکم معکم سپیرحالی ستاسو معکم ستاسو د وجینه ده تفسیر ابي سعود وی سوء عقیدتکم وقبح اعمالکم ستاسو د بیکارا عقیدی د وجینه ستاسو د بیکارا عملونو د وجینه الله سپیر کړی از تفسیر ابي سعود ستاسو دغه بیکار عقیدی د وجینه او د بیکار عملونو د وجینه تاسو الله دغه کړی ان ذکرتم جمله شرطیه د جزا محذوف دی ان ذکرتم آیا نصیحت درکړې شو تاسو ته جزا محذوف راو باسا تطیرتم تاسو به بدفالی نیوئ تاسو بدفالی نیوئ ان ذکرتم آیا نصیحت درکړې شو تاسو ته تطیرتم تاسو به بدفالی نیوئ بل انتم بلکہ تاسو قوم مسرفون یو قوم مشرکان دا بحث روان دی پدې کې اړخ د کلی نه یو ځوان را منډې کړې وجاء من اقصى المدینه راغې د اړخ د کلینا رجل یو ځوان یسعى چې منډې وهلې حبیبی نجار راو رسید صاحب یاسین حبیبی نجار اکثر علماء وی کنا دروزگرو خوا حبیبی نجار او انبیاء تیرے دا مسئلہ ورطا اکڑا مسئلہ امانالا او چی بیا پا کلی کی شور شو کنا نو دے دا آغا شور دا وجه نا رامنڈ اکڑا او گورا دا رامنڈ دومره پا اخلاص وکنا اللہ پا قرآن کی ذکر کرا هر کار چې د اخلاص هی کنه توبه وباسنو د حاجره به هغه منډې ته ګوره څومره په اخلاص وه الله ته څومره خوښه شوه الله هر حاجی اور عمره کوونکي ته وایي وی هغې به دې کار کېږي چې دا منډه پکې ووایي اخلاصي خدا جدا خبره ده چې موږ د دین اخلاص یو اخلاصي خدا جدا خبره ده چې موږ تینا خلاص یو اسی به دا میټیان سرونه وو خو نور درک خطا دی نو ځکه ایزې وی ګوره وجاء من اقصى المدینه او راغې د اړخ د کلینا رجل یو ځوان یسعى چې منډې وهلې قاله وینا وکړه ای قومه تابعداري وکړئ المرسلین د لیږلې شوو ګوره ایزې ای رجل رستو کړلې او که صورت قصص تاسو ته یادی کنه الته رجل مقدم کړل وجاء رجل من اقصى المدینه دی او ایزه ای وجاء من اقصى المدینه رجل رستو کوواله وای اسی دویم جواب داده وای الته خبره د حفاظت د ذات د رسول وا او ایزه خبره حفاظت د دین د رسولانو ده او ذات د رسول دا خلویا خبره ده مقصود اعظم مقصدی خبره ده نو دا غي د وجنه الته رجل مقدم کړي دي او ایزه خبره د دین د رسولانو ده نو دای رستو کړ زکای رستو کړي دي صحیح ده جی نو زکای وي
بیا ورپسې سوی قالا اوی چاوی صاحب یاسین خوا یا قومی اے قوما تابداریوں کئی المرسلین دا لے گلے شو تابداریوں کئی دا آغا چا لا یسالوکم چی نغواری استاسونا اجر انسا اجر وهم محتدون او دی پا ہدایت دی گورا سمرا خیستا شاگر دیکھا رنبه د استادانو مقام خو المرسلین او بیا د استادانو هغه درجه خي ګوره دا سیدی چې صدنه نه غواړي ښا بیا هم تاسو تابعداري نه کوئ بیا هم مخالفت کوئ نو هغوی ورتی دا تاله څه چلو شو یاره دا ته څه خبرې کوي نو فورا ووي ومعالیا صد ایما لرا چې زه عبادت نه کوم الذي د آغا ذات فطرني چې زه پیدا کړی یم و الیه ترجعون او د تبع واپس کړی شئ تاسو ایز علماوی فطرنی نسبت ځان ته وکړو او ترجعون نسبت قوم ته وکړو دا یې ولې وکړو موږ وی ګوره فطرنی معنی د پیدایش دا احسان دی او احسان موجب شکر دی نو ځکه وی فطرنی او ترجعون دی کې وعید دی او وعید دا موجب زجر دی نو ځکه هغو ته وی ترجعون ځکه هغه طرف ته خبره بوتله او بیا وی اتخذو من دونه که طالبات نه پوهېږي زه په دې ځای سبق روکاو کم که تاسو ته آواز راځي نن زما نه غلطي دا شو ما سپیکر چارج ته نه ولګولی زما په غاښ باندې لغونې دړو نو د هغې د وجې نه ما نه ولګولی د ما نه هیر شو که آواز تاسو ته صفا راځي نو زه مخې ته ځم که نه راځي نو په دې ځای به بس ځي آواز صحیح اتخذو من دونه آیا اونی و ام من دونه بغیر د الله نه الها نور مددگاران ان یریدن الرحمن کایرادو کی پما باندې مهربان بادشاہ بزر معمولی غوندی تکلیف تنوین راولخه بزر معمولی تکلیف سردړ ازبم چې دا غاختر صحیح ده معمولی غوندی تکلیف تنوین دی کنه د تنکیر لپاره دی او تنکیر د تقلیل لپاره معمولی خاص صحیح ده جی ورپسې وی لا تونی عنی شفاعتهم فائدہ نشی را کولې ماتا شفاعت د دوی شیئا ذره بر بیا اعتراض کی تاسو خو چې شفاعت د قهری نشته دی ایزو لا تونی عنی شفاعتهم فائدہ نشی را کولې ماتا شفاعت د دوی ایو طرف نه چې شفاعت قهری نشته دی منګو دا فرضی محال فرض محال فرضیه چوتوي کنه ویاله کې فرض محال هغه خبره ده رومبه خدا د چې نشته دی نشي کولی چلو وې تاسو خبره فرض محال کچری دوی شفاعت کيوما نو د دوی شفاعت مال فائدہ نشي را کول دا مقصد دی نو زکای دی وی ولا ينقذون او نشي اخلاص لما د خدای د عذابنا نشي اخلاص لما اني اذا لفي ضلال مبين کچری ما تاسو منلا او د انبیاء تابعداري مې ونکړه نو بهشک په دغه وخت کې با خامخا شمزه په گمراهۍ سرګندا کې انی آمنتو بربکم فاسمعون دو قول دی قوم یو طرف تا دی دری انبیاء بل طرف تا اولاد دی قوم یو طرف تا دری بل طرف تا دا صاحب یاسین را پاسید استازانو خپکے گئے مز استاسو سرم زستاسو مرگرم دا غوی ته وینا کوي انی بشک ما ایمان راوړې دي پرب استاسو فاسمعون فاشهدون پس گواشه استادانو انبیاء استادان او انبیاء استادان به ترجمه استاد وی کنه نو داغه د وجنه ما فاسمعون به معنا فاشهدون پس گواشه یا قوم ته خطاب کوي قوم ورته
زمونږ د قوم سړی ته د هغوی مرسته کوي مسافر و او مسافر راغلی ته د هغوی سره ولاړې او د هغوی په سر زمونږ سره خبرې اړې راړې نو ده ورته وینا وکړه انی بېشکه ما ایمان راوړی دی بربکم په رب ستاسو باندې فاسمعون پس واورئ زما اعلان نر سړی چې دی هر ځای کې نري ښه دا بې خوندی دی په خالي په هغه ګوټ کې نري چې خبره میدان ته چې بیا دله هیڅ هم نه بیا د ده ګیرونه کار پرېږدي هلکه نر په هر ځای کې نري او بې خونده په هر ځای کې بې خوند دی نو ځکه ایزې وایي فاسمعون پس واورئ زما اعلان قیل ادخل الجنه چغې شوې دننه شه جنت ته ولې ډایرکټ جنت ته لاړ که ژوندانه باندې لاړ که اندماج دی خبره پټه ده درې قول دي صاحب یاسین د شهادت په باره کې ګڼ دي خو زه ته درې ویمه په ګټو باندې پې شروع شو قوم حتی چې په ګټو کې پټ که شهید یې که صحیح ده جي دویم قول دا دی په جوتو اخپو پې پاسه داسې ټوپونه وله په جوتو اخپو کلمي والله راښکلې کلمي دریم قول دا دی چې دا مری ورله سوری که پړی ته واچو بری ځوړند که څلورم قول دا دی په میز باندې دو ټوکرې دغه که جرم یې سو یار جرم یې سو خلک و یاره وی دا ځکه چې سختی پلان کې چلو وی ده خو سختی نه وه کړ که نه جرم یې سو چې څنګه ایسا وخود کیله علما پوهېږي چغې شوې تمریض ته اشاره نه ده کثرت د قایلینو ته اشاره ده فریختو چغې کړې و داخل شو ځوانه و چغې شوې داخل شو مبارک شه داخل شه جنت ته قیله کثرت د قایلینو ته اشاره ده چغې شوې چغې په اسمانونو کې چې زه مبارک شه ځوانه جنت ته ځه سوچو که که نه آن فان کې لاړ جنت ته نو ځکه ایزې وایي قیل ادخل الجنه وویلی شو زه داخل شه جنت ته څنګه چې جنت ته لاړ که نه الله الله خوندور سړی په هر ځای کې قوم یادوي ښه دا بې خونده نه دی وایي چې زما سر ته خیر وی نورو ته باندې تندر ولګي دا بې خونده داسې قاله ووی چا وی صاحب یاسین یا لئیتا ارمان د سپیکر आवाज نشي ونه زما شیخ وی هاي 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 داسې به ښکلي هاي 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 ډېر غټ خوند به یې کو یا لئیتا هاي هاي ارمان قومي قوم زما یعلمون پوی دی په خوان د هغه مسلې باندې غفر علی چې وبخل امزه رب زما په هغې باندې هاي هاي ارمانو که زما قوم که چېرته پوی دی په هغه خوند هغې مسلې باندې چې کومې باندې زه الله وبخلمه دا خوندوره مسله ده دا الله بې خوندو ته نه حواله کوي دا یاد ساته دا بې خوندو ته نه حواله کېږي الله د هر څه لپاره رجل پیدا کړي دي مړه بعضې د نوڼو لپاره پیدا کړي دي بعضې د حلواګانو لپاره بل د میټیانو سرونه خوځولو لپاره دا هر سړي کار نه دی مړه دا ټوکه نه ده دا لوی ځیګر غواړي دا لوی زړه غواړي نو ځکه ایزې وایي قاله اوی صاحب یاسین یا لئیتا هاي هاي ارمانا زما قوم که پوی دی په خوان د هغه مسله چې وبخلم زما رب وجعلني او وګرځولم زه من المکرمین د کرامت والونا نو کرامت څه ځان نه ګټې رکاولې دا مړه وی تاسو د مرګ نه وروستو کرامت نه منئ ولې نه منو هلکه قرآن نه ثابت دی وجعلني من المکرمین کرامت په لغت کې عزت ته وایي مړه او اعزاز بعد الموت دا کرامت دی که نه رحمت بعد الموت دا کرامت دی که نه
خو دوی دې ته کرامت نه وي، دوی کرامت دې ته چې زوی او لوره دا ورکړي. دا مانا دا پکې د کم ځای نه راغله. کرامت په لغت کې وایي عزت ته، او بعد از مرګ کرامت منو انکار نه کو، خو په سمانه باندې اعزاز بعد الموت دا کرامت ته، رحمت بعد الموت دا کرامت ته. خو دوی دې ته نه وي، دوی چې زوی ورکیا یا لور ورکیا وی دا کرامت ته، وای دا به بابا نه کړي، دا به منجور نه تپوس وکړه، دا به دغه ورانه یې وایه. نو ځکه ایزې وایي وما انزلنا او ندعی را لگل منگا علی قومی پا قوم ددا باندی من بعدی پس د شهادت ددانا سلخ کر من السمائی دبرنا وما کننا او نو منگا را لگن کی سفوج میں نو را لگلے. نو بیا سنگا تباشو وی انکانت الا صیحا. شیخ القرآن بوی کنا اے انسانا پیدای د نطفه راتله دی په صحیحه لدی په صحیحه پاسیده دی په صحیحه او دی نخرو دغه ته دی وګوره مړه چې راغلی نو چغه وه چې ځې نو چغه ده چې پاسې نو چغه ده. پیدا د سنی د یو ساس کی نه. نو ځکه ایزې وایي نو ان کانت الا صیحة واحده نو دوی نوع تباهی د دوی مگر چغا یوا فاذا خامدون پس دوی ناس آپا یخ پراتاو ساڑا پراتاو. خامدون دا حمده نه دی او داغه سروټ کی ته وی کنه چې دا تھک سره شوی داسي او چې تر اچوته کی یا اوبراوړي پدی باندې دی ته وی بالکل یخ ختم. نو ځکه ایزې وی یا حسرتن علی العباد. دا د چا وینا ده یاره؟ یو قول دا دی چې دا د الله وینا ده. ولې الله د کافر په هلاکت افسوس وکړو؟ منګو یې حسرت په معنی د افسوس نه دی وای، تباہی دی مانا تباہی دی ځان پې پوه کا. نو مانو کا یا حسرتن علی العباد اراغ هلاکت پدې خلقو باندې سمانه بکای یا حسرتن علی العباد اراغ هلاکت پدې خلقو باندې. بس دا معنی بکای. یا دا قول دی د دوی په آپس ترمنځ چې کوم وخت کې تباه کېده که نه په هغه ټایم کې او یو یا حسرتن افسوس په دې خلکو باندې، افسوس د دې خلکو په تباهي باندې. صحیح ده جی. یا دا قول د انبیاو دی د رسولانو. نو بیا اعتراض راځي ولې رسولانو د دوی په کافرو په هلاکت افسوس کو؟ مونږ لکه افسوس په هلاکت نه بلکې افسوس د دوی په مسلې نه منلو باندې کو. افسوس په مسله نه منلو باندې انبیاو کو. نو ځکه ایزې وایي یا حسرتن علی العباد های افسوس د خلکو مسله اونه منله. های افسوس چې د خلکو مسله اونه منله، د خلکو مسله ونه منله. ما یاتیهم نور اغل دویتا من رسولنا هیڅ او رسول الا کانو مگر وو دوی به پاغه پیغمبر پوره یا پدی مسله پوره یستهزئون ټوکی کون کی استهزاء کون کی. یا داسې وایا ما یاتیهم ناراضی دویتا هیڅ او رسول الا کانو مگر دی دوی به پدی مسئلہ پوری. کما مسئلہ پوری؟ مسئلہ دا توحید. یستازئون استہزاء کون کی. علم یراو دیمه حصہ شروع شوا تر 70 پوری. نو انشاءاللہ کلا جن را کڑی سبا. اللہ رب العزت زمان دا درس پا خپل دربار کی قبول و منظور کی. بالخصوص زمان دا مور و پلال لپارا، زمان دا گیانی کنو لپارا، زمان دا تمام اساتذہ کرام او دا شیوخ لپارا او دا تمام اہل حق علماء لپارا، طلباء لپارا، طالبات لپارا، دا تمام عالم مسلمانان لپارا
او ستاسو لپاره او زمونږ دپاره زمونږ د اهل و عیال دپاره زمونږ د وړو لپاره زمونږ د کور والو لپاره الله رب العزت دې ذریعه د نجات ذریعه د خلاصۍ ذریعه د بخښنې وګرځوي او چې څومره مسلمانان د دنیا نه رخصت شوي دي الله یې د ټولو بخښنه وکړي او چې څومره بیماران دي الله دې ټولو له شفای کامله ورکړي او چې څومره پریشانه دي الله یې د ټولو پریشانی په خوشحالو باندې حل کړي او چې څومره بیا اولاد دي الله یې د ټولو جوړې د اولاد د نعمت نه ډکه کړي او چا چې نارینه اولاد نشته الله یې د هغو جوړې د نارینه اولاد د نعمت نه ډکه کړي او چې کوم اولاد والا دي الله یې د هغوی اولاد سره زمونږ د اولاد نه الله دې خپل په دین کې قبول کړي الله دې خپل دین صفایان ته نه جوړ کړي الله دې خپل پیغمبر صحیح عاشقان ته نه جوړ کړي الله دې صحیح مسلمانان ته نه جوړ کړي اور الله دې خپل مور او پلار تابعدار او فرمان بردار وګرځي الله دې زمونږ د ټولو ګناهونه معاف کړي که موږ مخکې کړي دي که وس کړي دي قصدن کړي دي خطاان کړي دي که د ورځې کړلي که د شپې کړلي ښکاره کړي دي که پټ کړي دي الله ته راته معاف کړي الله ته راته معاف کړي الله ته موږ نور د ګناه نه وساتي الله ته موږ نور د ګناه نه وساتي الله زموږ د ټولو خاتمه په ایمان باندې نصیب کړي او خاص کر په وخت په ځنکدن دا ښایسته کلمه لا اله الا الله محمد رسول الله الله زمونږ په جواب باندې جاری او ساری وساتي واخر دعوانا الحمدلله